Allez là. Commandant, ça. Hassana, Hassana, Akhli. Hassana. Dilte Rauli, Zirkawi. Commandant, ça. Commandant, ça. Commandant, ça. Jalila. Commandant, ça. Commandant, ça. Commandant, ça. Commandant, ça. Commandant, ça. Commandant, ça. جليلة جوانداي داي عاجل نزانا يو بخواني سيما كاجل امبولانس فورم سر اودانا لویا وا کمانډان صاحب کله ولا سوالی لري وتاړل شي خبر وي د سیمې ټولم نتی ځواکونه لاس په کار شوې دي جګړه نه زه هم روغتون ته ځم د کمانډان صاحب حالت څنګه دی مارک روبل ډیره ده مارک روبل مو ډیره ده کمانډان صاحب د کمانډان صاحب حالت هم خراب دی خدای دې ورسره مرسته وکړي رازا رازا دی خواته رازا زرکوی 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 بیڑا وکی زرکوی حالا زرکوی زرکوی حالا زرکوی بیڑا وکی مراسا وکی ڈاکٹارا حالا زرکوی بیڑا وکی بیڑا وکی زرکوی زرکوی حالا زرکوی منڈا کوی زرکوی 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 ډاکټر جواب راکړه امرشا امر وکړه اورم هغه به شرفان به خپل سوري ته را وګرځي ډاکټر ډېر پام کوه مونږ هم راځو امانان څنګه دی ژوندی دی حالات څنګه دی خراب دی مرشا حالات خراب دی ډاکټر داش څه کېږي هغه به د خدای رضا وي هغه خاین شاهین ژوندی ونیسه ډاکټر هغه راځي خپل ژوند نه پکېمانه وم ام پوه شوم اندېښنه مه کوئ ازر کوي هلکانو هر څوک د خپل ځای ته لاړ شي لاس په ماشا اوسېږئ څنګه به چې موبایل تښتې ته لاړ شه ازر کوي ته احمقه یې جنرال دې ولې په دام کې وغورځوه
والے د جنرال وشغرل شو سنگوریان ته مساغ ځان ورسو والے بد کار وشو هو بد کار وشو په هشوي بد کار وشو څه وشول یا لکه چې خپل اسکری دی پیاشوا یا لکه چې په جنرال او کمانډیان د زربت شو ته احمق یا احمق دا چې څه کوي هیڅ نه پويږي اوس د سیمې ټول امنیتي ځواکونه موږ د برید لاندې نیسي دیلا آن موږ سا اخیستلو ته هم نه پرېږدي اندېښنه مه کوه په جنرال برید کول د سازمان د پیاوړی کېدلو لامل ګرځي ډاډه اوسه احمق اوس باید دا فکر وکړو چې څنګه له دې ځای نه ووځو مخکې شه خدای دې تا ته سزا درکړي شاهینه خدای دې تا ته خپله سزا درکړي نور به هیڅ هم نه غواړم ته اوس نشه یې درمل دراوې ها ته څه کول غواړې ته پوهېږې چې دا کار څه معنا لري د هغه زهرو په کارولو ما سره ځان سره د خپلې ډلې ملګرو سره خیانت کوې په دې پوهېږې همدا اوس فاصله وپېژن کار دې درته کېده سردار ورور رښتیا وایي ما تل ستونزه پیدا کړې اصلي وګوره د کوم چا لپاره چې ته وخت کې تو یوې د هغه کارونه وګوره وګوره تښتېدلي عسکر د قومندانې په پخواني جنرال د وژلو برید ترسره کړ یو ډلګۍ مشر درې کمانډویان شهیدان شول جنرال او نور ډېر شمېر کمانډویان سخت ټپیان شوي دي د دې پېښې په اړه د نور جزئیاتو لپاره موږ سره پاتې شئ تا څه وکړه شاهینه دا کار دې هم وکړه خدای دې تا په خپل قهر اخته کړي رزیلا اصلي چیرته ځې اصلي اوف راځه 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 پوته نشو تللی له ولسوالۍ نه باید ووځو کنه نو نیول کېږو داسې نشي کېدلی ډیپو کې زما ځینې شیان دي مخکې شه مخکې شه ډاکټره موخه معلومه شوه هغې لورې سره کې را روان دي اسامه ده خپل استرګونه یې ونه غورځوئ دلته څوک نشته پته نشه سنگوریان دلته دې زر کوه ډاکټره په موږ پوه شول بېشرفان وتښتېدل منډې کړ زر کوئ منډه کې مې نیسئ کلا باندې کې زر کوئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ رازیلا ده هوایت خواهی نا گرانا اتا مار شوی خاتم شوی ما تا او گورا بیزای سر دوری بکوا که آقا مطا کورسار ده بوٹا که لا بیزای نا دیپا مطا کورسار والا دوی شرفانو دلتا دی و داره گای رازیلانو دا به شرفان باید لمنګ نه ونه تختی و درګه خاینا رازیلا کلا باندې خای خاینا واژ نه ما پټک دی و درګه رازیلا نو دا زما کوي کارګران دی لا هغه خاين نه لری شي
شاته وګرځي شاته وګرځي کنه نو دا سړی واژنم مردار او مې وړاندې مرزي داسې به کا وروره خدای شاه وړه وړه ماشومان لرم هغه بشاره سړی خوشې کا ځان ما پټاوه د ښځو غونډه د سړیانو شاته ځان ما پټاوه میدان ته راوځه کاراکا غیرت دی غیرت درلودل ته ماته ښه اعصاب خراب یا رښتیا وایې مردی خو درته نازاخت ما کړی همداسې نه ده ته څه شی ها ووایه رازیله څه شی رازیله خاینه موږ نه نشې ژغورلی ته څه کوې هغه بېچاره سړی ولې دیلا زر موټر ته پورته شه زر کوه رازیله ډاکټر ته کارګار وګوره اصاب ده ماښام ته اوسې ګوره هلکانو موټر راولی زر کوی ماشا دا مړ شوی ماته مه غوسه کېږه سردار وروره دز مکه تل ته هم دنه نشي بیا دې هم پیدا کوم رازیلا دا خاص نه ده مونږ ته پسې ګرځې دوه اصلي ته چیرته ځې اصلي ما پرې دی ګوره اصلي ته اوس ښه نه یې زرکا وخت خپلې کوټې ته دې لاړه شه د خدای لپاره ما پرې دی سمه ده صبر وکړه صبر وکړه اصلي تا ولی وصله اخیستی؟ ده شاهین لپاره قصر در دی حالت که ولی دنو خوابه نوی چه ویلی دلم میلی دلم نور نه اصله را تا نده پاته زن تا ستونزا ما پیدا که واصله زی لری شی دا جلی بیا زن تا کم ستونزا پیدا نکی خدایت تل اصله سرم بستاو که باید شاهین شب ریده بی شرمی جلیلا موتر حال تا دای رمزانا و در اگر شرف آن تخت دلیل قماندان صاحب شاهینه بسته لگ دامه باید وکو دامه نشو کولای سنگوریان مونگ پسیدی اوز برا او رسیگی لوارش قماندان سر اڑی کمانیسا چله ها غبالا و نمه گوش خوری ماشا اندال دا بینه با هیدلی که داشتی ده خواه تطلا لیوی جلیلا موتر پریدو پالی سارو جنگ محمد تاس موتر سر پادشه امرو بزرگی که خماندن سیب زر کوای ما خیزو که داشتی چی جنرال مرشوی بی تا خبری؟ خبر نشو اخیستالای هر چی شوی خشوی دی خکار موک شاهی نه
دکوردانه دغدغه استله دغدغه پمشری زبتاوی آدم. مخکل دینه چه سنگریان مکپیدا که باید لذی زن او وزو. کازل کایا که چه کم کم دای حال دراشی. سامد عالتا خود نازا کم دای. زرکوا. شاهین با جنرال برید و که د جنرال راتلون که معلوم نده. معلومات لاستان شم را وړه کېټ د شاهین په کار اولو سره سیمه کې ډیره ګډوډي جوړه کړې ده. په دې معنی چې د سولې خبرې خراب شوې. سیمه کې به اوس قیامت جوړ شوی وي. د سولې خبرو پورې تړاو نه لري. دا د ترکیې او سوریې ترمنځ د جګړې رامنځته کولو تیاری دی. سازمان بیا له سر نه خپل فعالیتونه پیلوي. کوم کمپونه چې د کېټ د امر لاندې نه راځي په هغوی به هم بریدونه وکړي. زه به یو څه موده له صحنې نه ووځم. زه هم د کېټ په مخه کې یم. زه هم باید له صحنې نه ووځم. که هوښیار یې نو یو څه موده ځان مخکاره کوه نازه. زموږ حالات به څنګه شي نازه قومندانې؟ د ډېر بدتر نه به لږ شي. څه زما فکر دی ګډوډ کړه نازه قومندانې. سم وایه چې زموږ حالات به څنګه شي؟ ښه به شي او که نه نازه قومندانې؟ غلی شه، تر ټولو به بدتر شي همدومره. چورلکه را روانه ده نازه قومندانې. ځانونه پټ کړئ، زر کوئ. مونگوینی باید یو چیرته ځان پټ کړو. زر کوه. مونگی ولی دلو لده زینه باید ووزو. زر کوه. کارتال کورانه هغه کسان د هماغې سیمې شمالي لورې ته وګرځېدل. پوه شوم کانات څوارلس تاسې هماغه سیمه کې پاتې شئ. موخه وڅارئ. د موخې کسان مار لرونکې سیمه کې لیدل شوي دي. په دې کلي خوا ته روان دي. دومان یویشت خبرې کوي. هغې سیمې ته موږ نږدې یو. د هغوی د نیولو لپاره سمدلاسه حرکت کوو. پوه شوم ملګرو، زر کوئ دې خوا ته ځو. د موخې کسانو د نیولو لپاره تیار اوسئ. ګیټ کش کوئ. زر کوئ. شم قومندان صاحب، سیمه ته نږدې یو. جلیله، نږدې دی. مخکښ اسماریانو، خاینان نږدې دی. هر چا چې هغه رسل وواژه، د خپل د دقاو تنخوا ټوله هغه ته ورکوه. ډارګی مه شه ملګریا، اته به سخته دقاو شې. ازکه چې هر ځای کې ګولۍ ووینې، سینه د ورته خلاصه بې مخې ته یې ورځې. اته به د شهادت مقام لاسته راوړې. ډاکټره جلیله، هغه کلی دې خواته دی. زر کوئ، حرکت کوو. زر کوئ. دلته حالات خرابیږي. زر کم ته زو مخکې شئ. خدای مو ووهه، خدای مو ووهه. سنگوریان مخکې شئ، سیمې ته دننه شئ. مخکې شئ. اوه خدایا، منډی دی منډی. کله چې زه له دې ډلې سره یو ځای شوی وایم منډې وهم. ډاکټره، د قیامت وروسته یې نښه بیا راپیدا شوه. اصلې ګرانې، څه خبره ده؟ څه وایې؟
هغه شاهین رازیل په جنرال صاحب برید کړی دی ډاکټره ګوره ګرانې ته لیونی شوې ولې له قرارګاه نه راووتئ تا په شاهین څه کوې ه هغه رازیل د هېواد خاین مرده راومه وینه څکمه ډاکټره دې ته وګوره زړی راته باد که ګوره جلی ته بیخي له خپل حد نه وتغلی ه داڼه ماری دې مبارک شه هغه شاهین نومی رازیل به مې لاسته را نه شي قسم خورمه چې ټوټې ټوټې به کړم اصلي ما ته غوږ شه غوږونه دې خلاص که ښه راته غوږ شه کله دې خبرونه دي اما شر خبر شي که نه دا ځل دی ژغورل نشته خلا او پازه دی درته یو کوي له ډلې نه دې وباسې مه خبره بنده که تاسې چېرته لاړې ما ته پته مه شي که نه صبر وکئ وای دوه مینان اوس د یو بل دښمنان شوي دي که هغې جلې سره د شاهین په مرده راولو کې مرسته وکړم لږ دعا خو به راته وکړي ځواب راکړه عسکرې زه یم نازا قمندانه نازا رازیلې ته څه غواړې عسکرې که ته خپل پخوانی کوژدن لټوې نو مار لرونکې سیمې ته راشه له هغې رازیلې دي لاسره هلته دی ته رښتیا وایې درمل باید راواخلم زری باید راواخلم ما ته وګوره مهرباني وکړئ دا درمل ماته راکولی شئ دا درمل پرته له نسخې نه چاته نشو ورکولی نسخه درسره شته نه بخښنه غواړم پرته له نسخې نه نشم درکولی نسخه نه لرم خدا وصله لرم پوش می پا دی مانا چه تا پنشه گلی رو بدی شوی خوشا چه پا دی خبره پوه شون زرکا بای زه پوه نه شوم قمندان صاحب شاهین ما ډېر ښه پېژنده یو ډېر غیرتي هلک و داسې غیرت خو دې ورک شي د همداسې انسانانو له امله دا هېواد خرابېږي د هغه ډېر ښه والی مې لیدلي قمندان صاحب یو وخت مو یو ځای دنده ترسره کوله نور نه پوهېږم ډېر خفه شوم څه وشول کمین دی زر سنګار ونیسه زر کوه کلا بند شوی ای هیچ ځای ته نشئ تښتېدلی وسلې مه وغورځوئ زر کوئ داسې چې دننه راشه موږ ونیسه قمندان صاحب غږ د ځنګله نه راغی کېدای شي چې هغه بشرفان وي له کمانډویانو سره یې نښته پیل کړې ډېر پام کوئ چې بې ځایه یو بل ونه وژنو زر کوئ چې ځو زر کوئ شاهینا زه اوس په تا څنګه ډز وکړم خدای دې سمه لاره در وښیي
زرکوی زماریانو دوی تخبلات الولی وخیی وقت ما ورکوی لدی دای نزو حالا زرکوا زرکوا داسی پاسان این شی دختی دلائی یا تسلیم شی یا وجل کی گئی ملگریا زی موسا ملگریا رازا داسی مکوا دا شیطان بخبر مغلیگا تسلیم شا هر چه بکشی او رو را هر چه چه کری حقا دی کری حقا پسی مگرزا تسلیم شا موسا خشای نلیزی زین زو زرکوی ملگرو ورپسی ورزو دو سوا متر بلندی دیزمو خواتر نگدی کیگی تیار رو سیز ماریانو لمرای دست زکاوا روسا تاسی دو گولای و باران پریوکای زرکوی سانگار بینیسای خواخشم آجال مرا راست دلائی دای رازی لانو بتا ما شای خپل حواد مو اپلو را موگ مو اپلو رولو کماندان سای مو اپلو را خدا دا چه ووجل شای ده خیانت کولو سزا باید و گوری بتا ما شای نم ده خاینا بان پاتو شو حالا در کبا گوله ایمه ولی خطا لانا شاید با کماندیان دیم خمو سنگوریان دیمو خدمه بشاینا دازه بانده که مخکشا مخکشا سوشول موسا استا غیرت ملگره ده تسلیم دونیت ملری حیران شم قماندان صاحب چیز مونگ شاهین سنگه دست شو سو وایم دنیا آدنو شاینا بان پتشو چلا مارگ نا ڈاریگ نو دلتا سکوی دیلا پا دیکار که خدا سے حالات رازی زن غوڑم چی مرشم شاینا خدا مرشا دی جڑلو وقت ندائی لگ حیمات پایدا که زرکوا دی کماندویانا زدال کماندانا زد سنگوریانو کماندان جاگران سردار مارکل زان دی راو پیجانا دی غر نیسی می بلوک ندلگای مشد جایی کلچیم زمگ مخکتا سی ای کماندان سایب خو دلگای نوشا چیر تا چای آئی همال تا خواره شای لیکن لوری نای کلابان کاری امرم پرزای که قماندان سایب موسا کسان دی واخلا دی خواه تلان شای کلابان دی کئی موسا اوست دی احساساتی که دلو وقت ندهی خپل کار دی وکا تیر وقت تیر شوائی دی نور نستا پولانی دی ملگره ندهی آقا یا دخمان دی پوشوی امرم پرزای که قماندان سایب زرکوائی ابو کلابان دوی مخکشه مخکشه لها غزای نزو زرکوا موسیقی
تسلیم شه. سوا شو لسکارا؟ او اصلا دی بنده شوا؟ افسوس، نور نه ختم شوی، اجل دی را ورسیده، زشغرل کیگم، توجل کیگی. تسه کبی، هر زای که کماندو یان دیلی ونی شوی، کلا بان کریو. باید پارا می سر ووزو ملگریا رازا داسی مکوا تا داسی نشکوال شاینا مون کمی و رزی او بل سر تیر کردی ماشالله دیر نام تو شوای شاینا داسی چوک نشتر چی تاو نپی جنی ملگریا زرکوا راوزا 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 زرکوا سمدا اسکارا موسا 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 افسوس دیو پتا ادبیات کاراول پریدا مونگ باید لده زینه و باسه هیس کلم نا تز ما پورا وڑه هیر دکرل تا قسم کرده و چیز هر سو وغانو تیرا کبی خبر موقع داو موسا زرکوا کماندان صاحب ز شمالی لوره گورا دی خواده توگ نشتا هم دوره میکوال اشوال نور نزستا پورا وڑای نیام که دی خواده لارشی زمونگ دی کسانو نشش غوری دلائی زورکشا د قیامت په ورځ به د دې کار حساب ورکړي ګورو به ماشا حال دا دی تښتی داسې په اسانۍ تښتیدل شته ها هغوی تښتي زر ورپسې شئ زر ورپسې شئ ډلګی مشا امر پرته کېږي قمندان صاحب زر کبای هاگه به شرفان چرده دی خاین شاهینا دیمگا گونده چرده دی زن پت کرده رزیلا نشا جلیلا جلیلا لحقی نپکتا نکبو مونگ دوا تختی دلی کسان لطه بود یا واجله یا ویاو حالک ده تا ندیدی دلی حقه تا حالک موای قماندان صاحب دی خواتا لرن درچارا تا پی خواتا لرشا اصابا دا مرشان دیکنه مکوان رمزانا، عمرا، مصطفا، ازر کوان امر متصده قماندان صاحب جوانده یا سیدل گمشا تا سی خبالی دانده تا دوام مرکش امرو پرزه که قماندان صاحب افزارا ها غزای خونی ولشوائی و هم داسه نده یعنی ها غون سنگل دیزن او اتازه پونشوام تاو نلیدل ها غا نا قماندان صاحب ها غا وغزل از کرسر بختوام سامد افزارا جلیلا زر کهو منگزو امرو پرزه که گی را طول شای لدیزن اوزو Thank you.
لاړل. دا باکسا باید د اسکارو لاسته ورنه شي، وروسته بیا بیرته راځو اخلو یې دیله. رازیلی به شرفه فکر که دوز هم شاهین ده ها زماده خوان شا پریده رازیلی تاکه هز شرم شا ها آقا رازیل خوان ده باشنام که زماده خوان شا ده پرینه خدا ده انزورونه ده قماندار دست برام پوشوی رازیلی رازیلی سا خوان قتل ده ات هم پنیشه گوله یو یا رگ دوشه بیجله یه ده خوان غنده ده خاین که دلونه رگ دی که دل دیر خدی چرت دی کم تشو این از حق ماندنه تاسه چرت ای خدای مو بواها اوهو دلته څه شوي دي نازا قمندانې ووزه د باندې ووزه ووزه زر کولی دی ځای نسو زر کوی نازا ودرېږه نازا ګوره نازا تسلیمه شه د کام کنترول زما لاس کې دی زه تسلیمېږم رازیلا بی شرفا دارونو زنه تسلیمېږم آقا ووالای نازا سرزوری مکوا آخر با هم فنایلون که واسمو زول شه خبا داوی چی تسلیمه شه رازیلا بی شرفا درګای ور پسې ورشه زر کاوای نزا تخت دل ده قمندانه شرفانو کم هم لړ کسان هم لړل دا کټ ما ژوندې نه پریدي
کماندان صاحب در جنرال صاحب حالات کې کوم بدلون راغلی دریم عملیاتی بوتو لبد مرغه چې حالات ګواښون کړي خدای دې ورسره مرسته وکړي نو خدای څخه نه هیله کیږي هغه رزلان پیدا کی جګړه نه پیدا کی چې د کماندان صاحب او د شهیدانو وینې اندازې پاتې نشي پیدا کی چې هغوی ته خپله سزا ورکړو ورپسې کماندان صاحب که اول وي که آخر وي نیسوې دا کار نو موږ لپاره د غیرت مسله ګرځېدلې خدای دې ستاسې مل شي جګړه نه ژوندی اوسئ قمندان صاحب قمندان صاحب د جنرال حالت څنګه دی خراب دی جلیله اندرې هم عملیات لپاره یې بولی یعنې د جنرال حالت ډېر خراب دی یعنې که ژوندی هم پاتې شي موږ باید خپل همت له لاسه ورنکړو هره شیبه کیدای شي چې قمندان صاحب له دې نړۍ نه سترګې پټې کړي دې حالت ته وګوره خو موږ څه ډول حالت راغی رازیل شاهینه د رازیلانو مشره ټوټې ټوټې کوم دی که لږ زره غیرت هم درکې پاتې وي نن میدان ته راووځه راووځه چې د سړي غوندې یو بل سره حساب وکړو یا ته یا موږ خیر آمد شاهین ملگریا خوشحال اوسئ قماندانا باکسا چیرته ده لکه چېرتا نه نه ونه وایه چې هغه یې له موږ نه اخیستی نه شاهین هغه پټه کړه د دې ګواښ خو چې سنګوریان موږ ونیسي باکسا یو ډاډمن ځای کې ده سنګوریان چې له هغه ځای نه وتل هغه خولي سمه ده ته ډېرې ښې لاسته راوړنې لرې شاهینه کیډس دا غوندې یو کس ته ډېره اړتیا لري ډېره مننه په هر حال راځئ چې دننه لاړ شو هلته یوه غونډه لرو خپله موخه به په ډاګه کړو ته اجازه مه زه خپل ټاپ ته اړمه قمندانه سمه ده راځه ګرانه هغه ځای وګوره الله زر کوه سمه ده قمندانه دا چې دوی څه خبرې کوي باید پوه شم د جنرال ته ماته ورکړه دا هغه شاهین دی چې د کیټ او زموږ د ویاړ لامل وګرځېده د کیټ په غونډ کې یوازینی زړهوار او تکړه کس همدا دی خبره شوم چې د سنګوریانو نښه نویشتونکی وې هغه تیر وخت و تا ولې خپل لوری بدل کړ د غلطې لارې نه ګرځېدل د لوری بدلېدل نه دي همدارنګه که تاسې له ما نه دلته څېړنه کوئ نو زما غلي پاتې کېدل ښه دي دې ته وایي یو رښتینی انقلابي دې ته وایي زړهورتیا شاهین ملګریا ته زموږ د غونډې یو تکړه او زړهور انقلاب یې آفرین زه د شاهین زامن یم د وخته خپله رښتینولۍ ثابته کړه زما په ملګري فشار مه راوړئ بکسه چېرته ده وارش قمندانه پټه مې کړه سال او ایرانی جاسوسان مال ما خیو رک کرل نور نو ده سازمان ده استخباراتی کرده یو نه ده تل لپاره وش غورل شو اوز ده ده وخرا رسی دلائی چه ده خلکو ده انقلابی پاتون مقاومت پایل شی دا باید ده کلیوالو او ده عامو اگرو یو ریختی نه انقلابی پاتون وی تا ریختی هوای شیرو ده خلکو ده آزادی او ده یولوی کردستان ده جوڑا ولو لپاره باید ده انقلابی پاتون مقاومت پایل کو سیمه که هر چرته چه ده دولت کسان فعالیت کوی باید هر زل ساخیستل ور تا زهر وگرزی او ها غدوی با هیت کلمو بارا ما پری نگدو ده بریدونو پلان جور شوه یا وارش قماندانا ده دیل پارا چه بریدونو پا پتا تر سراشی باید پامو کو ده ها غزایی ندی چه ده بریدونو موخا گرزی دا
هغه زمینه دي چې هلته ډیره ګڼه ګڼه وي تاسو خلک په نښه کړي دي رښتیا وایي زموږ موخه خلک دي شاهینه ګرانه ته به له دې وروسته د دې بریدونو څارونکی اوسې زما لپاره کوم توپیر نه لري خو دا چې تاسې ملکي خلک وژنې دا کار تاسې ته ګټه نه رسوي مخکې هم دا کار ازمایل شوی خو هېڅ کومه ګټه یې ونه کړه دا ځل بریا لاسته راوړه ګرانه اوس وار زموږ دی شاهینه بریدونه په پرله پسې ډول ترسره کوو سیمه کې ګډوډي رامنځته کوو دا چې دولت ورخطا شو هغه وخت موږ بیا ورته ډېر زیان رسوو بریا زموږ په برخه کېږي لوی زیان څنګه ورته رسوي تا چې کومه بکسه پټه کړې ده د هغې منځ کې اټومي بمونه دي ګرانه په دې مانا چې هغې بکسه کې اټومي بمونه دي ها رزیلانو بکسه موږ نه واخیستله خونسله هغه بکسه ترې واخله نازه ټوله ولسوالۍ وسوځوه کار تیار شوه ټول خلک ووژنه وه هغه بکسه راوړه سما ده خو دوی په اتمي بمونه څه کوي دا جګړه به څه وخت ختمه شي کله چې زموږ واړه بریدونه پای ته ورسېدل ګورئ په یوه شېبه کې به زرګونه کسان ووژل شي کله چې کسان ووژل شو ټول خلک به د دولت په ضد پاڅېږي د لوی کردستان جوړېدلو ته به لاره هواره شي دې کار ته وګوره په خلکو اتمي بمونه کاروي هلته څه خبره ده دلته کوم کس ځان پټ کړی د دې لپاره چې زموږ خبرې واوري قومندانه رازیله دا خود آزاده زر کوئ شوله ورش قمندانه نازا کم ته دنه نشوه ده کم شاته لر شای زر کوای زر کوای زر کوای زر کوای زر کوای تسه ده ملا ډیزا لاشه کنه که نازا زمان خبری افری دلیوی نو ده تومی بمونو نا خبره شوی کسان نلاری یه وازی ده دولت هر زای که ها غلط هوی پا یه وازی زان بچه وکی که نازا لده زینه پتختی دلو بری علیشی نو د دې کار رنګ بدلیږي سونګوریان ډېر ښه پېژني له هغوی سره اړیکه نیولی شي مخکې لار څه نه باید هغه ووژل شي سمه ده ګرانه نازه پیدا کړه عمرداری کړه په لیوالتیا سره زیلانو ما خو وژنی کلا بنده ای کهی ده ده وقت راغله چه هغه رزیله وژل شی هغه رزیلان دلده نخکاری آف اصو اک با یک چه هاگوی با کم سوری که دنه نشوی بی جلیلا ټول تګې شوې دي له دې ترور نه پوښتنه وکړه دومره اوبه لري چې موږ ته یې راکړي ازر کوئ اوبه پیدا شوې هلکانو سلام علیکم ترورې علیکم سلام لږې اوبه لرې چې عسکرو ته یې ورکړي لرم یې زویا آفرین ترور جانې علي اوبه وویشه شما نو ته څه پخوې ترورې دا خو تیږې دي ترورې ته څه کوې ها زویا وینګور مې په ځمکه کې کار کوي دوه ورځې کېږي چې کور ته نه دي راغلي مسیان مې ډېر وږي دي د خوړو پخولو په نوم خپل مسیان غولوم زویا جلیله ما خبره وکړه موټر کې تر ټولو نږدې بلوک نه خوراکي توکي راوړي
د دې کار حسابه له موږ سره خدای ونه کړي، داسې څوک نه پیدا کېږي چې مرسته وکړي. افسوس دی په موږ غوندې خلکو. ټوله کې سر کوي. دا وخت ګرانه مورې، اوس به تاسې ته د بلوک نه زموږ د خپلې برخې نه خوراکي توکي هم راورسیږي. ترورې امبازانه کوي چې موږ ته دعا وکړي او حق دې موږ ته وبخښه. خدایا نه تا نه شکر کوم چې انسانیت نه دی ختم شوی. اوس هم داسې خلک شته چې د یتیمانو په فکر کې دي. ډېر شکر کوم خدایا، ډېر شکر کوم. خدای دې له تا نه راضي شماره. چیرته تختی؟ نه دې کسان پاتیا او نه دې زور. راځي له شاهینه بس ته نو غلی شه. ما ته غوږ شه، دا ځل دې ختموم. ټوټې ټوټې کوم دې؟ ټوټې دې په لیوانو ویشه، دا ځل له مانه نشه ژغورېدلی. پخوانی عسکر رښتیا وایي، زه ختمه شوم. هر چېرته چې لاړه شم پیدا کوي مې وژني مې. ښکاره ده مخکې مې ولې دې ته فکر نه شو. یوازې یو کس شته چې مشغورلی شي. تیار شه مورې، صبر وکړه صبر وکړه، دا زه اخلم. تیار شه آی ماشومانو، دا واخلې وګورې دا څه دی؟ تاسې ته مې چاکلې راوړو زه لاشې په مزه مزه یې وخورې. ترورې که کومه ستونزه مو درلوده موږ ته خبر راکړئ. خدای دې ستاسو مل شي، خدای دې ستاسو ناراضي شي. خدای دې زمونږ د ټولو ناراضي شي. ترورې سردارا اجل دې جواب راکا، اجل دې دا نازارا زیلا ده. اوف ابر احتیاج یې دا هم از مخ بلوانا شوی دا هر شیبه مخابره کوي او مخابره کوي. څه خبره ده نازا؟ د کوردانو د غچ اخیستلو غونډ را پسې دی، سر مې غواړي. سر دې پرېږده، دا چې ټول ځان دې ټوټې ټوټې کړي او په لیوانو دې وخوري ښه به شي. زه دې څه کوم نازا؟ حالت جدی دی سردارا، هغه خاین شاهین را پسې دی. ویمې ژغوره خیر دی، ګوره زه د شاهین ځای درته ښیم. دا چې د کوردان د غچ اخیستلو غونډ کوم بریدونه ترسره کوي پوهېږم، حالت به ډېر ګډوډ شي. زه هر څه تاسو ته وایم، بسنه کوي چې ته ما له دوی نه وژغورې. خیر دی قومندان صاحب، دا راځي له سمدلاسه نیسو. چیرته یې نازا؟ د چملک سیمې نه وزم سردارا. یا ابر احتیاج، زه په یوې خبرې پوه نه شوم. دا څه ډول مینه ده؟ بخښنه غواړم مشره، خو ابر احتیاج چې ناسار ځي لغواړې سنګوریانو سره خپلې اړیکې ښې کړي. فکر کوم چې د هغې ستونزه زما هوښیاري ده، یعنی لکه چې موخه یې زه یم. زه چټیات ویل دې نه دي بس کړي ډاکټره. مشره والله چې چټیات ویل مې بس کړي، والله چې چټیات ویل مې بس کړي. ما د چټیات ویلو پر ځای د ډس کولو پرېکړه کړې. هغه نازا رضی الله نه ده که هغه مې یو ځل لاسته راشي هغې ته ورېنداره نه وایم، یوې بوجې کې اچوم د ګولۍ باران پرې کوه. ډاکټره دا خوله دې بنده کړه، ته په دې نه پوهېږې چې ته څه وایې. هغه رضی الله قومندان سره پرتله کوې. ښه دا خبره ده. نشه مودرېدلی نیسي مې ګوره، چېرته چې ګڼه ګوڼه
دنیاوی حالت از امن کې اوسم زه تاسو بازار کې پته مکیږم تمام ده تمام شوم راځو تل سنگوریانو سره نشلی دلی نازا اواریش قماندانه دوا مرکا نازا ولسوالی ته تختی سنگوریانو سره وینی مونږ باید د نازا مخه ونیسو زه ولسوالی ته ځم کسان را ولیږه راغلل ولا ما ها پشکای رازیلا شیخ موزا خائن شیخ موزا ته ختم شوی استاذ نور د تل لپاره ختم شو نازا ګورا وایځي وایځي خوشکای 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 اصلي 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 خیر دې موش غورا اصلي دد شاهین کا ساندی هغه هم هم دلته ده اصلي هیله کوم ماوش خورا ودریگا شاهینا جلی تو والی هر ځای کې را پیدا کیږي ها هغه بوزه اصلي ما ده خان شاهین ده مکری ده اصلي اصلي رزیلا تو به سرائی نوسی چه ماو نوشتی پلاس منا پس رو ده مولا زرکوا اوسنا رزیلا خواهینا سردارا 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 انا صاحب ته څه هغه خاين په سلار شه دا ګیدړان ماته پرې دښمن انسان صاحب سما دا جلیلا زرکه واسلی خوشکای خوشکای ایلا اده مانا چې نه آزاد ده هم په لور له ها د زرا شي رزلانو ویشر افانو بے شرفانو خائن و تختی دا اصلی تدارا تا وای چا دی زینو کی والی گرزی سی بازار تا رغلی و ما سردار رو را کلا چی می ولی دل نازای تختا ولا واصله دل کم زین وقت سا ما خودتان واصله خیسته با اصلی گرانی اتا خوالا کی دلی اچرنا والا کی دلی پتا سوار شوا شاهین زبو بشتلم ده هاگا خواهی دکن روشتون که کارتا اوگر آخر دا کاری هم وکا هاگا خواهی نده هر چه تمکی دیشی تا اصلا روختون تا بزر دکتر اصلا مادم اشرا تا هم هر زای که مگرد اصلی امرم پرزکی قماندان سیب نا
نازات شو جلیلا و تخته دا قماندان صاحب کلا چې وښ غورل شو لاړه و تخته درازیلا نایم تخته دلی تسلیمېګم دا چې ته داسې په خپل زړه موږ ته تسلیمېږي هرو مرو کومه خبره ده خیرات دی څنګه یو ناڅاپه پرېږده شوې الله که چې اوس عقل سرته راغلی پرېږدی چې اوس مهال زه بېخي حیرانه شوم کالونه وشول چې موږ له دې سره وجنګېدو اسلام وشول چې ته راغلې موږ ته تسلیمه شوې کم عقلې راغلې څه به شوي وي ډاکټره بله لاره ورته نه ده پاتې دا د خپل ځان په غم کې اخته شوې تا غواګی نه ځه مونږ ته دې څه ویل لرل دې ته اړتیا نشته سرداره دا لرې کا لاسونه مو درته ولچک کړي ژبه مو درته نه ده ولچک کړي خبرو کولو ته دې خان جوړوي تا ته مې ونه ویل دلګی مشره ما دا خبره سردار ته وکړه شاهین چیرته دی د کردانو د غچ اخیستلو د غونډ د بریدونو پلان وایه مونږ ته تا غواګی نه ځه تاسی مال دی زینا زندان تا لی گئی خکارا دا گرانه که غواری یا هوتل یا یو کلی کلی تا بده ولی گوها غرونو که دیره سرده شوی لگ با رامو که دی مالان دو وحلو وقت نده دل گئی مشرا سداو چی تاسی فکر کوی حالت لحاغنا دیر جیدی ده نزا بیزای خبرمو اوگ دوا زر کوا نورنو حالو آیا حالو وایم خو مخکل دینا چه زه حال ووایم غوارم چه زمال دوسیه نتول جرمو نپاک شی او روستا بیا هر څه وایم دلته د همدې لپاره راغلی یم نازا چټیات مه وایه که موږ هر څومره هڅه وکړو ستا دوسیې نه ستا جرمونه نه پاکېږي خپل عقل دې له لاسه ورکړی چغې مه وهه د کټ بریدونه په پیلېدو دي حالات ډېر جدي دی مه ناوخته کوئ له څارنوال سره خبرې وکړئ ما ته وګوره که ته چالاکۍ ته راغلی یې نو زه به ستا د قبر ځای وښیم درته وایم حال ووایه ووایه مه ناوخته کوئ سرداره له څارنوال سره سمدلاسه خبرې وکړه تاسې مجبور یې چې د کټ مخه ونیسئ مشره دلګی مشره یو ځه دلته راشئ ماشا ادا وګورئ دا څه دی د سازمان شبکه د قماندان صاحب د کردان انقلاب او د خلکو پاسون پیلېږي تر څو چې انقلاب پای ته رسېږي د کردانو د غچ اخیستلو غونډه خپلو بریدونو ته دوام ورکوي د کوردانو د غچ اخیستلو غونډ سره رضالت پسې ګرځي دا رازیلان څه ډول رضالت ترسره کوي ها بد ډېر بد بریدونه ترسره کوي حال ووایا ناز مه کوه هغوی څه کوي که تاسې زما غوښتنه پوره نه کوي حال نه وایم نازا ما ته وګوره د لوبې کول وخت نه دی درته وایم حال ووایه هغوی څه کوي دومره پوه شئ چې موخه یې ملکي وګړې دي دا به شرفان بریدونه چیرته ترسره کوي ووایا ووایا کنه زه نه غواړم چې زندان ته لاړه شم که غواړئ چې زه حال ووایم دوسیه مې پاکه کا مه ناوخته کوئ بیړه وکئ امرم پر ځای کیږي اغلې هغه وخت بیا زه حال وایم رازیلې بې شرفه جلیلا پرېږده تاسه سم کار نه کوي سړاو چې فکر کوي دا ځل خبره هغه سي نه ده
قیمت سود ایورو را دره دانی اولی را رومیان وخلی رومیان وخلی رومیان سودی رازای رازای میرا بانی بکه خوری رومیان کیلو دره لیره خوری یو کیلو رکا از همه پس ترگو مهربانی بکه خوری خدای دی پکی برکت بچه بی ماشا دلگه ماشا خیرات ده ډاکټره څه خبره ده څه خبره ده ډاکټره هایس خیرات نه ده ای څنګه یو وایم ارازیلانه بازار کې بامده چا دانه ورکړی رازیلی مرداره فوم ده جلیلا سما ده بازار ته ځو نازا کله چې بیرته راغلو ته به حل وایې که نه نو ټوټې ټوټې کوم دی زر کوه مخکې شه افسوس شو بازار کې چې کوم پیچو وای هغه د کېټه خوشو وای بیا هم ژوندۍ دی د کوردانه دغه چخه سره خوند افسوس دې پتا او ستا په بیا د انقلاب رازیل الله ستا به مې رانه شي کله ستا مې خپل ژوند نه دی پکې باندې وم رازیل به شرفانو د دې کارونو حساب یو یو در سره کوم یو یو در سره کوم څه خبره ده زه مو ولد دلته راوستم ها د دې لپاره چې چغې د څوک ونه وري اوس نو ووایه هغه بې شرفان چېرته دي نور کوم رضالتونه درسره کوي ما خو تاسو ته وویل تر څو چې زما دوسیه پاکه نه کوي حل نه وایم که تاسې په پیل کې زما خبره منلې وای اوس به داسې نه وشي وي یا به حال وایې یا به په دې رسې سره ادامېږي هارو وای رسیلی هارو وای جلیلا قماندان صاحب پریمه ده چه دا رسیل مرداره که جلیلا عقل ده پکار باشه با دا رسیل منگ تا پکار ده تراوانی نروغی لری دلگه مشرا زالار شدر ملنه ده وکا
اوس نه اخرى جوان نه اوس قمندان صاحب زستا په دې چلن باور نشم کولای باور نشه کولای ها باور نشه کولای ها پاسه گا پاسه گا نا ډیر څه باور غوړې چې باور بده پرې رانه شي فقره ځلان چیرته دی ها چیرته دی وایا او په می واشنا تر سوچې زما د سیا پاکه نشي حال نه وایم کما خپل رزیل نه تا ته فکر کوي چې زما ساغ وکنه پر ځای کوم ها حال مو وایا ته په خپل د سیا څه کوي چې پاکه وي ها څه کوي ها ده هغه رزلانو کام چیرته ده ها در سوایم حال و وایا و وایا و وایا د کوردانو ویاړلې انقلاب پیل شو بازار کې کوم پری چوي هغه د کېټ له خوښ وای بیا هم ژوندې دی د کوردانو دغه چا خېسلو غوند د ملکی خلکو په وجه له سره د دولت په زسوګ نه را پاسې کې تاسو سم کار نه کوي دار واشه دا وینې تو یول هر وخت ګټه کوي ګرانا سازمان هم خپل بریدونه پام دی ډول پیل کړل خانو اخر سو وشول زورګونه کسان وژل شول سلګونه کورونه وران شول سیمه د پرمختګ نه پاتې شو اوس نو ازادي کومه ده ته د اسکر غونډه خبرې کوي زمان په کارونه نیو کومه کبا ما ته وګورئ زه اوس د کیټ وایان دیم د دې پیښو مسولیت زما په غاړه دی کوم خمو زه اوس نو حال وایم تاسو هیڅ زما مخه نه شینې ولای یو ځلې وازمایي تخپل حد نه ووتې قومندانان چې څه وایي هغه باید وکړي په خونه اسکرا ما ته وګوره رزیله که بیا دې په ما لاس پورته کړه همدلته دې خښه وم پوه شوې ته څوک یې رزیله که غواړې وازمایه ها تر څو چې ځان خوځوې مرداره اوندې پوه شوې دستی څه حاله اچولی دی دویم بم تیار ده قمندانه زه ځان چمتو کوم ولسوالۍ ته ځم سمه ده شیرو ته تلای شي واره ته مې بمونو ته رسیږه وارش قمندانه اړتیا ده چې هغه تیار شي ولسوالۍ کې بم چاو ده نه کړې عسکر به وتلی وي ځه لاړ شه هغه بکسه راوړه سمه ده قمندانه موږ هم درته راځو رښتیا وایي له شاهین سره به مرسته وکړو ځای لاړ شئ حرکت وکړئ ته ورځه شاهینه موږ در پسې راځو سمه ده ناوخته نه کوي کله چې مو بکسه واخیسته دا پخوانی عسکر مردارو سمه ده سمه ده بوتانه تاسې څلور کسان ما سره راځئ حلوه وایا درته وایم نازه حلوه وایا په هر څه چې پوهېږې ټول ووایا صبر وکړه صبر وکړه وار مه کوه زه له تا سره مینه لرم ته څه وایې نازه ها ته څه وایې اوس نو ووایا تا ته غواږ یم زه له تا سره مینه لرم سرداره خیر کې څه ته احمقه یې ها دا خبرې مه کوه رسیلې بې شرفه نازه ته په ما ملنډې وایې ها ډېر رزیلې خپل عقل له لاسه ورکړی قمندان صاحب زما دوسیه باید پاکه کړي سرداره د څه شي دوسیه ها قمندان صاحب بس دی بې هوښه کېږي بیا خبرې نشي کولی جلیله ته کار مه لره خپله پوهېږې قمندان صاحب نازه حال ووایه در توایم حال و بایا آقای بکسکی آتومی تا توایی آتومی صبر وکړه سمه ده
څه خبره ده؟ سمه ده سمه ده، زه تسلیمېږم، هر څه چې غواړځې کوم تسلیمېږم، په کوټه دې غورځېږم. ته څومره ډاران سړی شیخ موزا، زر کوه دوی خخ کړه. امر دې پر ځای کېږي شاهین قومندانه. بیخي ښه وخت کې راورسېدې هاوی. ته یوازې مجبوره یم چې تا پسې وګرځم، خو اصله په ما وخت ځای کوي شاهینه. هغه جلی بیا زما مخې ته راووتله، له هغې نه باید وژغورل شو هاوی. شاهینا خدایا خیر دی، دا هر څه دی یو بد خوب شي. خیر دی خدایا، ته له ما سره مرسته وکړه. خیر دی خدای، دادی یو بد خوب شی. خیر دی مال دی بد خوب نه پاتوا. خیر دی ما پاتوا. اسکارو هدیره کلا بنده کړې وه، موږ یې په کمین کې وغورځولو. نښته مو وکړه، خو د اسکارو شمیر ډېر و. روژین بوتان ټول مړه شول. والا چې موږ په سختۍ سره ځان ترې وژغوره. اورېش قومندانه، بکسه وامې نه شو اخیستی. که هغه بکسه اسکارو پیدا کړي وي، نو زموږ ټول پلانونه به خراب شي. نه نه، داسې نه ده. د دې لپاره چې بکسه لاسته رانه وړي، ځای مې ورته بدل کړه. څوک یې نشي پیدا کولی. زه په تا باور کوم ګرانه، هغې بکسې پورې زموږ پرمختګ تړلی. کله چې عسکر د سیمې نه ووتل، زو هغه بکسه راخلو. ډېر ښه، مخکې له اتمي بمونه نه موږ ډېر بمونه چاودېدلو ته لرو. شعر او بم ته د چاودنې ورکولو لپاره چمتو دی، لږ وروسته به یې خبر راورسېږي. رازا اورورا، رازا سمدلا سارا کت کوي. رازا راکا اورورا کېده. رازا چې ځو. رازا اورورا، رازا سمدلا سارا کت کوو. والا نو مهرباني وکړئ خورې. راځئ راځئ، سمدلاسه حرکت کوي. زر کوئ الا نو، زر کوئ. قومندان صاحب، قومندان صاحب، عجل دې جواب راکئ. څه خبره ده اصلي؟ درې ترهګرو د موټر هډه کې یو بم کېښوده. دلته ملکي وګړي دي. ته ورسره کار مه لره، لرې لاړه شه. موږ همدا اوس راځو. وخت کم دی سردار وروره. تاسو دوام ورکړئ. دا بکسه ستا ده؟ لکه چې د شاهین کس یې. اوس به د خوښه شم. جواب
څه خبره ده لیوانې څه خبره ده بیا څه غواړې څه شوي دي هغه بې شرفان مې ټول درته مردار کړه چې د موټرو په هډه کې بم کېښوده وار ستا دی ښه ده څومره ښه کار وشو ژوندی اوسې ګوره دا چې زه غواړم د کردانو د غچ اخیستلو د غون قمندان شم یو بل رقیب مې هم ووژل شو یعنې له ما سره دې ښه وکړل مننه کوم ژوندی اوسې ته به نور د خپلو کارونو سزا وګورې شاهینه خیال لیدل دې پرېږده نازا تسلیمه شوه کله چې هغې حال وویل تاسو ځای پیدا کوو تاسو ټول مرداره وو زه خو وایم ګولۍ خوړل د مهیره وه شاهین په لیکه کې دی قمندان صاحب د دې کارونو بدل درنه سخت اخلو مړی دې په لیوانو او مرغانو خلو بې شرفه ځواب راکړه رضی الله خاینه سردار وروره بم دلته دی ښه کار دی وکړه خو په دې کار دې تېروتنه نه بښل کېږي کور ته لاړه شه اصلی له تا سره بیا وروسته خبرې کوو ګرانې ازا لاړه شه ازا ازا که دې بام چاودنه کړې وای تباهي رامنځته کېدله نازار رزیله باید حال ووایي هغه رزیله حال نه وایي تاسو په دې کار کې ما ته هېڅ ونډه نه راکوئ اپر احتیاط چې له خلکو نه په اقرار اخیستلو کې زه ډېر مهارت لرم که تاسو ما ته اجازه راکوئ زه له هغې نه سمدلاسه اقرار اخلم نازار د اتومي بمونونه خبره ده هره شېبه کولی شي چې حال ووایي که نازه حال ویلی وی اسکار با اصلا رسیدلی و نازه حال نده ویلی نازه تا چی کم کار پا گرده وی حقه کبی که حقه حال وی زمون طول پلان نماینزی زی شیخ موزه چم تو والی ونیسه امر ده برزه که دی شاهین قماندانا پلان سده ززم چی ده نازه ده حال ویلو مخوانیسم هر پی خواهی جدی وگنو نازا ډېر درد کوي خو اتېرېږې خو ته هم حال نه وایې نازا اولې حال نه وایې هغو رازیلانو ستا د وژلو پرېکړه کړې نازا خو ته د هغوی د ساتنې لپاره درد وینې نازا نازا حال ووایا به ځای سر زوری مه کوه یعنې ته هم دردېږې ته هم یوه انسانه یې پوه شه ډاکټره که زه زندان ته لاړه شم کټ مې هلته وژني که دوسیه مې پاکه شي ډاکټره کولی شم چې له دې ځای نه لاړه شم یعنې اسامه ده زه ستا حالت درکوم خو یوازینۍ لاره ادا نه ده یعنې یعنې که ته حال ووایې مشر ستا ساتنه کوي هو ساتنه دې کوي زه په دې پوهېږم یعنې همداسې حالت به ما هم راغلی و مشر ستا ساتنه کوي په دې نړۍ کې هر څه بدلون موندلی شي هر څه ته یو ځل حال ووایا یو ځل مشر ته هر څه ووایا له هغه نه وروسته بیا ته وګوره بیا به وګورې ستاسې منځ کې چې کومې اړیکې خرابې شوې هغه به بېرته ښه شي ته باندې داسې سر ټیلټوې یا ګواکې چې زه هغه نه پېژنم یا زه پوهېدم چې ته له مشر سره مینه لرې لاړم ټولو ته مې وویل اوس مهال ټول پوهېږي ټول په دې خبره پوهېږي ملنډې مه وهه ډاکټره زه ولې ملنډې وهم ها ته په مینه چېرته پوهېږې ته خو ساده ډاکټر یې تاسې څنګه کېدلی شي ما څومره مینه کړې ده یا اګورا نازا تاس ما زړه ډېر ماته وې زه د مینې نه ډاک سره یم از ما ماشه ما څنګه پیدا شوال ما زړه ډول مینه کړې ته پوهېږې از په مینې ډېر ښه پوهېږم از ما مینه آن سازمان همونه شر سملای ویلې ده چې زما مینه هرې خوا ته ښکارېږي د همدې لپاره یې د سولې خبرو ته غاړه کېښوده از ما لپاره د سولې خبرو ته غاړه کېښوده ډاکټره ګوره
نازا از استا په حالت پویګم یعنی اتم را احساس لرم د مینې درد ډیر سخت دی خو ما مخکې هم وویل چې هر څه بدلیدلی شي یعنې ته ماته وګوره دا چې سبا داسه کېږي معلومه نه ده یو ځل ته حال ووایه نور نو خدای مهربانه دی اکه څنګه نازا تا یو مورې همداسې نه ده ته یو زوی لرې همدارنګه ته په یو کس مینه یې ته دومره بده ښځه نشې کېدلی همداسې نه ده اوس نو ګوره ډېر بې ګناه خلک وژل کېږي ډېر خلک دردېږي زه خو وایم چې ته حال وایې حال وایې ها نازا دې کار ته وګوره دې رزلې ته تا څومره وهل ورکړل خو ځان په دا معینه ده قمندان صاحب جلیله خوله دې بنده کړه سمه ده قمندان صاحب رزیلی ته دلته زما په کور کې څه کوې ها رزیلی که غواړې چې ژوند وکړې نو زما د خاوند شه پرېږده زما خوشحاله ژوند مه خرابوه رزیلی ستا خاوند قاتل دی ته هم په نشۍ ګولۍ یو روږدي یې که زما د خاوند شه پرې نه دی ژوند یې په دوزخ بدلوم رزیلی تاسو له شاهین نه جلا کړم وژنم دې ښه نازا ډاکټر وویل چې ته موږ ته حال وایې هغوی سره اتمي بمونه دي نازا د دې رزیلانو کم چېرته دی
آزاد سنگ ده سردار رازیلا خاینا سردار ساده غون ملگره ده ها مونگوز دخمانان یو دا خبر ده خواه ذهن که وسطا تا چوائل غوار خاینا سردارا کناز از ماغا گاوری حقیقتا ویا چی زویده دو خونزی پانگر کلو بی کبی واورا نازا جانه که حال ده ووائل دا چی پا زویده سکی گی پا دیاده خفکر وکا نا ما تا خوکشا پانکوا چی حقیقتا چه و نوائی از زویده می چه و نوائی حال نوائیم سامده اش منا کوم خیر ده زویده می چه موائی سامده هغه خاين تا ساده زوی زای معلوم وو دا څه کار باید نو شوای جلیلا هی سم نشی کولای قمانان صاحب هاته چالا کی کوي چې څوک د چا ژوند په دوزخ بدلوي اوس به یې وګورې رزیلې بې شرفې زموږ یو زده کوونکی وتښتول قمندان صاحب تښتول شوی زده کوونکی ولکان دی تاسې څنګه پوهېږئ دا چې چا تخته ولای په دې هم پوهیږو اندېښنه مه کوئ زر کوه ناوخته راورسېدو زوی درته تخته ولای رازیلا حال ووایه نازا د شاهین ځای چیرته دی زوی می وژنی که تا حال و نوای زوی دی وژنی مخکې له دې نه چې کوم کار بکې حال ووایه که غواړې چې زوی دې وژغورې چې حال ووایه نازا ګورا اپراته له دې نه چې ته په مشر باورو کې بله چاره نه لرې خیر دی زوی مې روغ رمټ وژغوره ځای راوښیه هغوی چیرته دي هغوی د کزل کایا کم کې دي زه تاسې هلته بیایم زموږ به ورته اړتیا نشته بسنه کوي چې نقشه کې موږ ته ځای وښیې زه خو تا پېژنم ښه ته د سردار ورور عسکر یې زه دې ولې وتښتولم وروره غلی شه غلی شه شیخ موزه دې د خولو بنده که امر دې پر ځای کېږي شاهین قمندانه څه خبره ده لیوانې څه خبره ده میرمنه او لور دې زما څنګ کې دي لږ وروسته دواړه د دې نړۍ نه هغې نړۍ ته لیږم شاهینه هاوین موږ وژغورو شاهینه اصلې دا ته څه کوې جلۍ لیونې شوې ها موږ وژنې موږ وژغورو شاهینه کور نه دې د مهماتو ډیپو جوړه شوې هر ډول بمونه پکې شته میرمنه او لور دې اوس مهال د بمونو د پاسړي دې ته په تمه دي چې څه وخت بمونه چاودنه کوي نه داسې مه کوه لور مې ډېره وړه ده په هغې زړه وسوځوه اصلی ګوره پام کوه چې داسې کوم کار ونه کړې اصلی ځواب راکړه اصلی ګوره ته داسې یوه جلۍ نه یې ما ته غوږ شه پام کوه چې داسې ونه کړې اصلی تا ته وایم ځواب راکړه اصلی کوم یې زه ستا له امله داسې شوم شاهینه تاسو دې حالت ته ورسولم پایله به هم ته وګورې خاینه